Mansour, na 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 Mansour. اونګه دلته چې سونه ښکاریان نازي د بل ځای ناراضي دي په سینګالي پوه شو او دمونګه چې سونه کسان دلته زور ازو نه دی چې کم دی مونږ ته په لارو کې ناسي مونږ پټی ته نشو تللی د وجې او دی چې کم دی چانه یریږي د چانه چې کم دی چې کم زوره وري کم سرکاري سړی دی د هغوی نه یریږي او د هغوی نه هغوی ته غږ نه کوي بایي مونږ ورته وایي چې بایي دا سړی دی د ښکارونو له راځي دا دغه وکړم بلکل د ښکار مکمل بند کړه خو دی چې کم دی هغه دغه نه کوي او چې کم غریب سړی دی دی په هغه پسې ورپسې شوی دلته مونږ بل یو بوډا غریب سوځویب سړی دی پوتیلان نومې دی او د چې کم دی هغه په بنا وجه په هغه باندې پارچه وکړه او هغه پولیسو ته جیل ته بوتلو او هغه پسې بیا مونږ لاړو سمې نظاري پولیسو ته وکړه رازادي کو او بیا هغه نه چې کم دی خپله جرمانه او دغه بې عزتي وشوه او هغه سره نه جنگ کړی نه دغه کړی د دروغ دا انظام لګولی په هغه باندې چې بایي مال ګریوان ته لاس راچولې د مای بې عزتي کړې ده دا د هغه سره د زوړ حساب کتاب دی پوه شوې چې لږ مخکې د سره دغه کړی وو د باندې پارچه مارچه دغه کړی وو بوډا زوړی سړی دغه نه ښکار لتلی شي نه وښو لتلی شي هسې چېرته دغه ته راوځي زما شبیر احمد نوم دی او دا ډیپټي رینجر د کوی برمول ډیپټي تاسو هاو دا راته ووایه چې دا ښکاریان چې کوم دي نو دوی دا دغه کوي چې یاره مونږ ته ډېر پرابلم دی او دوی د وجه مونږ ډېر تنګ شوي او دوی چې کوم دی نو لکه بېله وجه مونږ تنګ یو دا خبره کوم حده پورې سو یاره جدي خبره کې چونکې د ښکاریانو طرفه څه صداقت نشته دی مونږ خپل ډیوټي کوو بېجا بېله وجه تنګول زمونږ په قانون کې مونږ ته اجازت نه راکوي نو مونږ به څنګه مطلب یو عام شهري یو عام سړی تنګو چې ښکاری دی مونږ ته په موقعه باندې هغې خلاف خبر را دی چې بایي دا کسان ښکار کوي نو مونږ د هغې خلاف مختلف قسمه طریقې اپناوو د هغې خلاف چالان کوو هغې مطلب د هغې خلاف کاروایي کوو نو په دې وجه باندې دی مونږ خلاف مطلب احتجاج کوي چې یار دي زموږ سر زیاتی کوي چونکې دی سره زموږ هیڅ قسمه ذاتیات نشته مونږ خپل ډیوټي سر انجام کوو زموږ کار ډیوټي دی او چې کم سړی هم غیر قانوني طریقې سره ښکار کوي او په غیر قانوني طریقه باندې راځي نو مونږ به د ټولو خلاف اکه هر څوک د خلاف به مونږ چالان کوو خپل ما چې کوم زموږ محکمانه چالان دي هغه به مونږ کوو که څوک جرم ډکوي خو ډېره ښه ده کني عدالتي کاروایي به د خلاف کیږي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم بختور شاه دی کوی برمول اوسېدونکی یم زمونږ ډیپو صاحب دا درخواست دی چې جهانگیر لرې کړی شي نن د برمول نه روانو ما تللی وم بټي ته نر نه کېږي کوم نه لاسې راکو او تلاشي راکا نو کوم قانون چلیږي مونږ تللي وو پټي ته غلا جوار تماشې لا او ته نر نه کېږي کوم نه وړو تلاشي راکا نو ته قانون نه پوهېږو چې کوم قانون چلیږي دا مونږ سره هر یو زیاتره رواني چې کوم دی زموږ په برمول باندې کیږي چې هلته کې لکه دا ښکاریان چې کوم دی دا د بچو شوق کوي بل هغوی ته یو کاروبار رخ کړی دی زه دونه مونږ خبر شوي مونږ ته معلومات شوی مونږ په انکوایري کړي چې یاره دا کسان بچی نیسي او هغه بیا خرڅوي په ګران قیمت باندې نو هغوی ته یو کاروبار ویلی دی رحیم زه د کوی برمول اوسېدونکی یم خپل نوم مې رحمت حسن دی خو په چوټې مشهور یم جی مونږ سار چې کوم دی نو تللي وو برمول ته زما سره یو ملګری وو هغه د ګل د غزوی او سره یو جهانگیر یو سره بل کس وو هغه د چې کوم دی مونږ تلاشي مالاشي واغسته خو د هغه لږ سره لیسنس وو خپله چې کوم دی نو مرغیو سره د پنجرې وه نورې زمونږ سره چې کوم دی نو نس دامه یا ښه یا بد د مونږ سره نه وو او په دې باندې چې کوم دی نو د په مونږ باندې دغه کړې ده پرچه کړې ده او جی بس د دې دغه او دی چې کوم دی د دې نه وړاندې لږې ورځې مخکې چې کوم دی نو ګډه ایستلې ده او په دې باندې دوی جو دغه نه دی کړی دا ښکاریان چې کوم دی دوی ښکارونه کوي دا اوس د زرکام د بچو ټیم دی دا بچی دوی نه وي او خرڅوي هغه کوم کسان چې احتجاج کوي دا ټول عادي ښکاریان دي دا ډیلران دي دوی زرکان نه وي او خرڅوي مونږ چې دلته دوی ونیو او پرچه پرې دغه کړو یا جرمانه تی والو نو دا دوی راغون شوي دي او د موږ د شتاب خلاف یو احتجاج جوړ کړی دی چې دوی بېجا تنګول کوي دا بېجا تنګول نه دي او موږ له تنخوا راکوي د سرکار د طرفه نو موږ وایي دا لږې مرغۍ پاتې یا بچي بسم الله الرحمن الرحیم زه د کوی اوسېدونکی یم او حبیب الله خان زما نامه ده زه حکومت ته یا د ډیپو صاحب ته دا درخواست کوم چې بایي دلته کې زمونږ دا غریب وطن دی سارا وطن دی مونږ خپلو پټو ته ځو او دا جهانگیر راشي غیر خلک چې کوم دی ځان سره په لارو کې کینی زمونږ خویندې میندې په دې لارې باندې راځي ګیډي بسري دی چې کوم دی زموږ سره زیاتې کوي
بھائی دے دا تاو پی تاو خبری کئی دا چا سارے خیلی دا چا سارے بد دی بھائی چکم دے دا کم کسان چی گرانی کئی اخکارون کئی دا آغاز دا دوی سر خب آقایدہ دا دے سر میلاو دے تقریباً پتا تیر شوی میاش کے گڑش تلی شوی دا دے جانگیر تا ما پخپل پزانی خود بندی ہوئی دی دا بل جو سر دے تا ما پزانی خود بندی ہوئی دی بھائی دے گڑش تلی تا جمعی دا پلارو کے ناسی پتا گئی مائی تا پرچاو لینے کے آغا پرچاو تا روسا پوری اونکڑا خاص کر دا دوی خپل کسان دی تو چا دوی خپل کسان یو کار کئی زند دی وطن زڑے ما زما خپل پٹی تا زما بھائی دے ما مائی ثبوت تیر کی دے دا خکار دے نو تا نزی او نچے کم دے چا سوک دا چا دا گئی آغا دا دے زان نخ کار گئی کر دا کمزور ہے چرتا دا مسکین غریب گوری او دا آغا سر چا کم دے دا واقعات دمو سره کوي مونږ چې کوم دی دا بل کلی سړی مونږ ته راکې خو مونږ ته دی نه پکار په دغه باندې شکایت راشي چې یاره ښکاریان تری دی ولته کې په پلانې ده کې ښکار کوي نو مونږ خو هلته کې لاشو کال ته کې نه بل ایریا ته تری دا ډیره لوی ایریا ده کنه نه بیا وته لارو نسو چې لارو نسو او د مونږ په شک یې نو لازمي مونږ ودرو موټر سایکل یو سره گاډي یو سره پیاده یو سره او مونږ چې کوم دی خپل ډیوټي برابر کو لکه دا کسان چې کم تنگ دی او دا کم کسان چې چیږي وي دا تاسو سو وجه دا ښکاریان دي دا ښکاریان دي په دوی باندې باقاعده چلون نشي وي دي ولې چې د مو سره کم دا چلان بوکته په دې کې د دوی ریکارډ شته دي بل چې کم دی نه دینه مخ کې کم چلون نشي وي دي هغه ما جمع کړي دي ولې چې هغه پولیسي ډک شوی کنه هغه کې ریکارډ شته دي نو مطلب ز ارنګ ریکارډ لکه خولې شم حکومت ته خولې شم بل دا چې دوی سره ریت ز زکه نشم کولای چې ما ته تنخواه راکړي حکومت سرکار او زه پاغه کې چې کم دی نو دغه نشم کولای کوتاهي نشم کولای او دا بے زبان مرغی دی بے زبان شیر جنگلی آیات تے تا دے مطلب چھ ما پا دے کیا خواہ دے خواہ اکڑل دے اخکاریان تا ما دوی سر ما حیل پوکو دوی ما پری خواہ دل دغا بے زبان او بجے کم نیز گنانگار بائی ما او دوی با مارا نسی ډیر مننه جی اجی ګرانو کتون کو تاسو د ښکاریانو خبرې مو اوریدې دین علاوه تاسو د ورلډ لایف چې د کم ملزمان ولړ دي نه دوی خبرې تاسو اوریدې دا درې کسان چې کم دینو دلته کې په کوی بر مول باندې په ورلډ لایف باندې تعینات دي د دوی وینا هم تاسو اوریدل قدرمن عزتمند اوس فیصله ز پتا سو پردم چې آیا دغه ښکاریان غلط دي او آیا د ملزمان غلط دي خو بهر حل زبدایو خبرو کم چې دا کوی بر مول چې کم دی دا زمونږ هغه علاقې دا چې الحمدلله نن ک تاسو په کاټلنګ راشي او په کاټلنګ باندې تاسو ګورئ نو په دې وخت کې په دې علاقو کې د ټولو نه پخلی ول مانی زمون کوی بر مول روان دی کی پی کی کی او کی پی کی کی او دې نه علاوه که په تاسو چری زمونږ او تاسو په تاون سره دغه ور لایف ولا چې کم دینو دوی مونږه که دغه شانتي اکټیویټی کو کله کم مرغی رانی سو یا کدی مرغو ته نقصان رسو زناور ته نقصان رسو نو دا به زمونږ د کلی خپل ختمه کی او دلته کې به ور لایف چې کم دینو بل تر تروخو کی نو زه بیا دغه ښکاریانو ته او دغه خلکو ته او هغه ملګرو ته دا نصیحت کوم چې مونږ او تاسو لپاره کاری دا زمونږ وطن دی زمونږ ملک دی چې د خپل وطن د خپل ملک ته خپل لپاره مونږ چې کم دی ار څومره کوشش کیږي حتی چې زمونږ د جبنه په لګول لا شیم په ولګو خو د خپل وطن او د خپل کلی د پیدا خبره زبر کوم مونگا الحمدللہ پا کے پی کے نمو پا صبح کی کے پی کے چکم دے نمو کوئی بر مول پرویٹ گمری زر پا مرغی باندې پخکار باندې بالکل پټاپ ته نمون چکم دی کې لکه یو دی کې مرغی دونه نشته څونه چې نم په کوی برمول کې دا دنګ الحمدلله د مونږ دا سینیئر چکم دی شبیر احمد صاحب یا د گرین پاکستان نمو سره دا پیاز احمد دی نو دوی الحمدلله مو سره ډیر تاون کوه مخکمنګ د مو سره تاون کوي جرګنګ د مو سره تاون کوي دا دغه سختی مونږ ذکر اوسره چې نمونږ دا علاقہ په کی پی کی کې مشهور د پټاپ ته پخکار په دغه کې چې سونه مطلب چې لکه بیا د مونږ برا دغه مرګری لکه پرمټی کوي افسران نازی د بلځي افسران نازی د نور مخکمو راځي غیر خلک راځي باقاعده پرمټی کوي د جرګې نه اجازه تلی یونسی علی پاغه باندې یونسی باندې نمونږ مخکمه پرمټی ور کوي او هغه پرمټی چې هغه پیمټ چې کم دی هغه بیا دی جرګی ته راځي هلته کې سلګې ډېرې پاتې شي سونه جی پلاهی کارون باندې دلته کې لګي هغه د پرمټو پیسې کلا کی ک دوله کی او 80000 ک 70000 دا ټوله دی جرګی ته راځي او د پیسې د ښکار ته کم دی پرمټو دا پیسې دا پدای باندې لګي بل دمونږ د پرمټ چې کم دی نو هغه پنځه مرغې دمونږ په پرمټ باندې ازادي دي هغه مطلب ک د آرمی کرنلی او ک مطلب چې غټ افسری کنه نو مونږه باقاعده محکمې والا مونږه غشمارو نو ک هغه پنځه مرغې جو ټیک تک پنځه مرغې نه او شپږمې یشتي نو مونږ ته داږي بیا تقریبا 1200 داږي چې کم جرم جوړیږي هغه ته مونږه واخلو او هغه سره جمع کړو پرمټ سره ډیر مننه.